Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you will find and healthy today. Let's start with today's lecture with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. Today we are going to study a new lesson, and this lesson is the second part of lesson 1 of your grade 9 English book, unit 11. And this lesson is in page 113. So open your books, turn to page 113. We will start the second part of first lesson and we will finish by studying the second part of first lesson. We will finish the first lesson. ګرانو زده کوونکو تاسو ټول ته ښه راغلاست. وایم هیله مند یم چې ښه هم واوسئ. د نن ورځې لوست هم د سکتن تعالی په نامه باندې پیلوو. نن ورځ موږ د یوولسم څپرکي د لومړي لوست لومړۍ برخه مو لوستلې وه، دویمه برخه یې لولو. دغه لوست هم ستاسو د نهم ټولګي د انګلیسي مضمون په 114مه پاڼه کې ده. تاسو مو کتابونه راخلاص کړئ، 114مه پاڼه هم راواړوئ. راځئ چې دوهمه برخه د لومړي لوست پای ته ورسوو. دوهمه برخه به پیل کو او د دوهمه برخې په لوستلو سره به موږ لومړی لوست د یوولسم څپرکي پای ته ورسوو. Before to start our today's lecture, my dear students, it will be very good to have a short look to the previous lecture, which was the first part of this lecture, which was Unit 11, Lesson 1, Part 1, and there we have studied about 4 sections, and at the end you had a homework too, so I wish you did your homework. The first section was Introduction to Unit 11, the second section was Discussion, the third section was Conversation, the fourth section was Grammar. ګرانو زده کوونکو تیر لوست ته هم یوه کتنه کوو چې د دغه لوست لومړۍ برخه وه، هغه یولسم څپرکي لومړي لوست لومړۍ برخه کې موږ 4 برخې ولوستلې. Introduction to Unit 11 له یولسم څپرکي سره پیژندګلوي، Discussion برخه مو ولوستله، د بحث برخه، Conversation برخه مو ولوستله، د خبرې اترې یا هم د محاورې برخه، ګرامر برخه مو هم ولوستله چې پښو یې ورته وایي، او په پای کورنۍ دنده هم تاسو درلودله چې هیله مند یم هغه مو ترسره کړې وي. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. So let's start our today's lecture. My dear students, our today's lecture is grammar, listening, mountain story words, and homework. And this lesson is Unit 11, Lesson 1, Part 2. ګرانو زده کوونکو د نن ورځې لوست به هم پیل کړو چې 4 برخې لري. د ګرامر برخه، د پښویه برخه، listening د اورېدلو برخه، mountain story words د غره د داستان کلمې یا لغات برخه هم لرو، او homework کورنۍ دنده هم تاسو لرئ چې هغه باید ترسره کړئ. د نن ورځې لوست مو هم د یولسم څپرکي د لومړي لوست دوهمه برخه ده. So let's start from the first section, which is grammar. راځئ چې له لومړۍ برخې څخه یې پیل کړو، کوم چې ګرامر دی. دا ټیبل چې تاسو ته ښکاري دا مو په تیر لوست کې هم لوستلی. په تیر لوست کې موږ ولوستل past continuous، تیره جاري زمانه، یعنی تیر حالت کې چې یو کار په جریان کې و. نو دلته هغه جملې هم چې دی ما تاسو ته ولوستله مې هم ژباړلې چې what were you doing at the bookshop at 6 o'clock. په 6 بجو دی په کتابخانه کې څه کول، په 6 بجو کې د څه شي کولو په حال کې وی ته په 6 بجو کې. بیا ځواب ورکړي I was looking for some adventurous stories. وایي زه د ځینو پلټنیزو کیسو په لټه کې وم. looking هم کتلو ته وایي هم لټه کې، دلته په معنا ده چې په لیدلو کې وم، پیدا کولو کې وم، لټه کې وم. دوهمه جمله ده چې دا مې کسان تاسو ته لوستلې ده، بیا یې تاسو ته یو ځل لولم ځکه چې لاندې اکټیویټي موږ لرو. Where was he waiting when you saw him. چیرته هغه په تمه و کله چې تا هغه وکاته، یعنی کله دا په تمه په حالت کې و. He was waiting in the bookstore. هغه په کتابخانه کې په تمه و. اخرنۍ جمله ده چې were you looking for some stories in the library. آیا ته د کتابخانه کې د ځینو کیسو په لټه کې وی؟ تیره زمانه ده، یعنی جاری حالت ده. Yes I was. No I wasn't. هو ومه، نه نه وم. نو اوس راځئ چې د A برخې ته راشو. د A برخه کې ویلي چې complete the following paragraphs using the past continuous. لاندنۍ پاراګراف یې تاسو بشپړې کړئ او د تیرې زمانه هم پکې استعمال کړئ. مثلا جمله د زه تاسو ته پیلومه چې yesterday the school library was very busy. تیره ورځ د ښوونځي کتابخانه ډیره مصروفه او بوخته وه. Several students were standing
in a queue to borrow some books. وای څو زده کوونکي ولاړ ول were standing ولاړ ول په کتار کې in a queue په کتار کې to borrow some books چې ځینې کتابونه قرض واخلي یا یې پور واخلي. بیا په دوام سره راځي چې others space قوس کې sit others نورو were sitting. نو سټ دی موږ دغه اصلي حالت د فعل دی په پاست کنټینیوس کې کچیر استعمالو آی ان جی ورکو. بیا others نو جمع دی د دوی لپاره were استعمالو were sitting around a big table reading some books. او نور وای نور کېناستلي ول او د یو لوی میز شاوخوا او دوی کتابونه لوستل یعنی هماغه جریان و جاری و دغه حالت. بیا وای د ټیچر په قوس کې راغلی اول سپیس دی خانه دی په قوس کې راغلی سپیک. نو دلته موږ پاست کنټینیوس موږ ته ویلي چې استعمال کوي. نو ټیچر چې دی مفرد دی د مفرد لپاره موږ واز هیلپینګ ورب استعمالو او سپیک هم راوړو سپیکینګ ته. د ټیچر واز سپیکینګ quietly to some students او ښوونکي هم په آرامه ډول باندې غږېده ځینو زده کوونکو ته. آی چې بیا آی مفرد دی آی لپاره موږ واز استعمالو قوس کې لوک راغلی چې آی واز لوکینګ زه په لټه کې وم فار مای فرند د خپل دوست چې رامین نومیږي زه د رامین په لټه کې وم چې دوست مې ده. آی واز لوکینګ فار مای فرند رامین او زه د رامین په لټه کې وم د ملګري مې. I thought he was reading there but I couldn't find him. وای ما داسې ګمان کوه بیا خانه خالی ده. I thought he space read so for he we are using was. I thought he was reading there. ما وای فکر کوو چې هغه هم همالته لوستل کوي یا مطالعه کوي but I couldn't find him مګر ما هغه پیدا نه کړ. So this was the A part of your grammar section. Let's go forward to the B part. I wish you learned this section and I did your activity. In B section, in pairs, په جوړی ډول باندې ask your partner about some of the things he or she was doing yesterday at certain times. وای تاسو وپوښتئ له خپل پارتنر څخه هماغه پیر جوړی کوم چې هر څوک ستاسو جوړوي له هغه نه وپوښتئ د ځینو شیانو په اړه چې هغه یا هغې تېره ورځ په یو مشخص وخت کې ترسره کړي دي. نو ګرانو زده کوونکو دا اکټیویټي ده تاسو یې ترسره کوئ. اوس راځئ چې د لسننګ برخې ته لاړ شو. د لسننګ برخه کې مو هم یو ډېر جالب داستان یو ډېره جالبه کیسه ده. تاسو ته یې په پیل کې ویلي چې listen to your teacher while he or she is reading the story and then write the main idea of the story. تاسو غوږ ونیسئ خپل ښوونکي ته کله چې هغه دغه لاندنی داستان لولي او بیا یې وایي ولیکئ اصلي مین آیډیا یې هغه اصلي خبرې یې وایي تاسو بیا ولیکئ د دغه داستان. نو د دغه داستان ټایټل یا عنوان دی ماونټین سټوري. ماونټین سټوري چې دی د غره داستان. ماونټین سټوري د غره داستان. راځئ چې زه تاسو دا ولولم د غره په داستان کې څه شی راغلی دي. د غره په داستان کې راغلی چې a son and his father were walking on the mountains. وای یو پلار او یو زوی په غرونو کې ګرځېدل. Suddenly his son fell and hurt himself. وای ناڅاپه یې دغه زوی وغورځېد راپرېوته او ځان یې ټپي کړ په دې غورځېدو باندې. He screamed او چغه یې کړه چې To his surprise, he heard the voice repeating somewhere in the mountain, Curious, he yelled, Who are you? نو دلته راغلی چې کله چې هغه وغورځېده پښه نه البته خپل ځان یې ژوبل که نو هغه چغه کړه چې دغه چغه چې کړه دغه چغه په حیرانتیا سره یې وایي بیا په غره کې کوم ځای کې بیرته په زړه پورې تکراري غږ یې بیرته هم دغه د غږ یې واورېده. کله چې دا غږ د واورېده نو Curious he yelled Who are you? بیا وایي دی حیران شو په کنجکاوۍ سره یې بیا یې چیغه کړه. یلد هم چیغې ته وایي چې ته څوک یې. نو په دوام سره راځي چې
he received the answer, who are you? هغه برته دغه ځواب راواخیسته چې ته څوک یې. And then he screamed the mountain, I like you. The voice answered, I like you. او بیا د چغه کړه غره ته چې I like you. زه تا خوښوم. The voice answered, همغه غږ برته ځواب ورکه, I like you. زه تا خوښوم. هر څه چې دی وایي برته د غږ اوري. Angered at the response, he screamed, Coward! He received the answer, Coward! وایي دی په غصې شو او برته په ځواب کې ویلې چې او په چغه باندې ویلې چې Coward! ډارېدونکیه یا ډارنه. برته د غږ د واورېده چې ډارنه یا ډارېدونکیه. He looked to his father and asked, What's going on? The father smiled and said, My son, pay attention. Again, the man screamed, You are a champion. The voice answered, You are a champion. نو د چې ویلې چې ډارېدونکی برته د ډارېدونکي غږ واورېده نو د خپل پلار ته وکتل. خپل پلار ته یې وکتل او له هغه نه یې وپوښتله چې څه کیسه ده، څه خبره ده، څه روان دي. یعنې چې زه برته خپل غږ نه دی نه ده پوه شوی چې خپل غږ اوري. نو وایي دا څه کیسه ده چې هر څه زه وایم همدغه برته اورم. بیا پلار هم مسکا وکړه. د فادر smiled، مسکا یې وکړه and said، او بیا یې وویلې ورته My son, pay attention. زما زویه پام وکړه. Again بیا وایي د سړي یعنې د زوی د پلار screamed، چغه یې کړه You are a champion. ته یو اتل یې. بیرته هم دغه چغه راغله چې د voice answered، غږ بیرته ځواب ورکړه You are a champion. ته یو اتل یې. نو تر دې دمه هیلهمند یم چې ښه پوه شوي اوسئ زما ګرانو زده کوونکو my dear students. Let's go forward. په دوام سره The boy was surprised. هلک هم چې و حیران شوی و but did not understand. مګر هم پوه شوی هم نه و. Then the father explained. بیا نو پلار ورته وویل او ورته توضیح ورکړه. People call this echo. خلک دې ته ایکو وایي. ایکو چې دی په ژواک ته وایي، د غږ انعکاس ته وایي. But really this is life. مګر هم په رښتیني ډول باندې دا ژوند ده. It gives you back everything you say or do. دا هر هغه څه تا ته بیرته چې ته ترسره کوي یا هم وایې بیرته درته همغه وایي او بیرته همغه درکوي ژوند. Our life is simply a reflection of our actions. وایي زموږ ژوند چې دی یوازې زموږ د عملونو انعکاس دی. هر هغه عمل چې تاسو کوئ د همغه انعکاس دی. If you want more love in the world, create more love in your heart. وایي که چیرې تاسو ډېره مینه په نړۍ کې غواړئ نو تاسو ډېره مینه په خپل زړه کې ایجاد کوي، خلق کړئ. بیا په دوام سره راځي چې if you want more competence in your team, improve your competence. وایي که چیرې تاسو په خپل ټیم کې ډېره وړتیا غواړئ نو په خپل ځان کې ډېره وړتیا ته پرمختګ ورکړئ. بیا راځي چې this relationship applies to everything in all aspects of life. او دغه اړیکه this relationship دغه اړیکه په ټولو برخو کې د ژوند پلی کیږي، اپلای پلی کیږي. بیا راځي چې life will give you back everything you have given to it. او ژوند هم به تاسو ته هغه څه چې تاسو ژوند ته ورکړي بیرته درکړي. نو په دوام سره راځي بیا یو ډېره ښه بول جمله تاسو لیکلې Your life is not a coincidence, it is a reflection of you. وایي ستاسو ژوند کانسیډنس چې دی تصادفي ته وایي یا هم ناپامي ته وایي یا هم ناڅاپه ته وایي. وایي ستاسو ژوند ناڅاپه نه ده رامنځته شوی، ستاسو ژوند یو تصادف نه ده. دا وایي is a reflection of you. دا ستاسو انعکاس دی. تاسو هر څه اوسئ، هر څه چې وکړئ همغه ستاسو ژوند دی. نو ډېر ښه مفهوم په دغه کیسې کې پروت و. ماونټین ستوري و. ما تاسو ته ولوسته ومې ژباړه. If you have any questions, dear students, you can ask me. Yeah, Harun John, please. Okay. He asked me what's the meaning of echo. Echo means پژواک. echo څه معنی لري؟ echo پژواک ته وایي. پژواک هماغه په غره کې چې تاسو غږ وکئ بیرته انعکاس تاسو ته راشي، یعنی بیرته راشي، څو ځلې راشي. نو دې ته پژواک وایي echo ته، یا د غږ انعکاس ورته وایي. پوه شوې؟ Okay, let's go forward to the other section, mountain story words. چې دی د ماونټین د کیسې لغات دي. Mountains
غرون ته وایي. suddenly ناڅاپه. fell لویدل یا هم غورځېدل. hurt ژوبلیدل. screamed چغې وهل. surprise تعجب یا هم حیرانول. curious چې دی کنجکاو ته وایي. yell چې دی چغې ته وایي. A voice غږ ته وایي. angered چې دی غوسه کېدلو ته وایي. anger غوسې ته وایي. response هم ځواب ورکول. بیرته دوباره په ځواب په معنا لري. attention هم توجه یا هم پام ته وایي. champion اتل ته وایي. قهرمان ته وایي. understand هم پوهېدل ته وایي. explain توضیح ورکول ته. echo هم په ژواک ته وایي. reflection چې دی انعکاس ته وایي. competence چې دی وړتیا یا هم صلاحیت ته وایي. team هم ډله ته وایي. improve پرمختګ کول یا هم وده کول. relationship اړیکه او apply په کار اچول او یا هم تطبیقېدل. aspect چې دی منظر یا هم لید ته وایي او coincidence چې دی ناببره یا هم ناڅاپي یا هم تصادف coincidence. Now, ګرانو زده کوونکو, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. At the end, you have a homework too. Your homework is very easy. The homework is write a topic about mountain and use mountain story words. تاسو د غره په اړه یو مقاله ولیکئ او په هغه مقاله کې مو د غره د کیسې چې ما تاسو ته ولوسته ومې ژباړه د دغه کیسې لغات هم پکې وکاروئ. تر دې چې بل لوست تاسو ته وړاندې کوم ګرانو زده کوونکو, تاسو په بښونکي څښتن ته لاس سپارم. ښې چارې ولرئ. د خدای په امان. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.